عبدالرحمن دی گرفتار شي چې د دغه دوه ماشومانو د پوستې نرزی وشي عزتمنو بېدردۍ سره وژلي دي. عزتمنو یو سر ته یتیمانانو، بل سر ته عزتمنو سردار عبدالرحمن په دغه کسانو باندې غټ ظلم او زیاتی کړی دی چې اوس عزتمنو د دغه خلک او د دغه جینۍ مور او پلار په سرو سترګو باندې چاري او وایي چې اخر زما د بچو څه ګناه وه. زموږ لازمې نوه د ټول حقیقت ما سره تاسو په دې ویډیو کې کتلی شئ. د دې ویډیو نه مخکې هر اول زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو کوچرې زموږ په دې په نیوز کلیک چینل کې نوی وی چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهربانی وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې اوسه د ټلې نشان ووهئ چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. عزتمنو سردار عبدالرحمن، عزتمنو چې دا چې د دوی تعلق د کوټې بلوچستان سره دی، عزتمنو د ده د کم ماشومان چې دوی وژلي دي محمد میرزا مري، عزتمنو چې د دوی دوه زامن یعنې دغه سردار عبدالرحمن وژلي دي چې د دغې دپاره چې دا یعنې زما په کور کې غلامي ولې نه کوي، یعنې زما په کور کې کار ولې نه کوي. عزتمنو هغوی وویل چې موږ به تر څو پورې موږ دغه شانتې غلامان یو او ولې د خلکو کارونه کوو. د دې نه ښه نه ده چې بهر په دې ګاډۍ چلو و ځان ته به یو دوه نوی رزق پیدا کړو. عزتمنو چې سردار عبدالرحمن ته چې د دې خبرې پته لګېدلې ده نو هغه ظالم لګېدلی دی، دغه جینۍ وژلې ده او ورسره دغه خلک خو هم وژلې ده چې نن د دغې خلک او جینۍ د مور د انصاف دپاره راوتې ده او په انصاف غواړې وي چې ماته د انصاف میله وشي. خو عزتمنو تر اوسه پورې دغه قاتل لا نه ده ګرفتار شوی. چې خلک کله ګرفتار شي نو موږ به تاسو ته مکمل ویډیو بیا په دې چینل باندې شیر کوو چې تاسو ته به ښیي چې وګوره انصاف میلاویږي خلکو ته او د انصاف ملک دی. عزتمنو زموږ د سره تر ننه معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې اوسه د ټلې نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي.